سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي جوړ او روغ به یاست. ګرانو دوستانو، نن نوې ویډیو کې د دې په باره کې معلومات وکړئ څنګه تاسو کولی شئ په فیسبوک کې پروفایل پیج جوړ کړئ. نو درنو دوستانو، د دې لپاره به تاسو راشئ یو وی پی این بر ډاونلوډ کړئ. دغه وی پی این ټچ وی پی این دا بر ډاونلوډ کړئ او دا به د خپل انټرنیټ سره وصل کړئ. د لومړي ځل لپاره به تاسو دا وی پی این را ډاونلوډ کړئ. دا ټچ وی پی این به تاسو ته انټرنیټ سره وصل کړي. دوستانو، کله چې تاسو دا دلته به راشئ، تاسو به دغه سپین دغه کنټري بوند انتخاب کړئ. کله چې مو دغه کنټري دلته په سپین کې انتخاب کړي، دلته تاسو به وینئ یو آر اټ افغانستان سویچ لوکیشن ټو سپین. دلته به راشئ، په کنیکټډ باندې به کلیک وکړئ. نو کله چې دغه کنیکټ شو، به راشئ تاسو هغه وی پی این دلته راوړئ. دلته به هغه علامه راوړئ ستاسو لپاره به دغه وی پی این کنیکټ شي. نو لومړي ځل لپاره به تاسو چې کله دغه پروفایل پیج جوړوئ، تاسو به دغه وی پی این ورسره کنیکټ کړئ. کله چې دغه وی پی این کنیکټ شي، بیا به تاسو راشئ کروم ته، به راشئ خپله فیسبوک آی ډي به په کروم کې راخلاصه کړئ. تاسو صبر وکړئ چې دا کنیکټ شي. دا دی دوستانو، دا کنیکټ شو. تاسو لیدلی شئ دا دی ملګرو، دا کنیکټ شو. اوس به راشئ د دې سبب ووځي. کله چې د دې سبب ووتلاست، نو دلته به تاسو راشئ کروم ته، پر کروم باندې به کلیک وکړئ. کروم به راخلاص کړئ. نو کله چې تاسو کروم راخلاص کړئ، دلته به تاسو خپله فیسبوک آی ډي په کروم کې، یا به دلته سرچ کړئ فیسبوک میډ بلو کې facebook.com به سرچ کړئ. دا چې موږ سرچ کړئ، هغه به راولي. نو خپل فیسبوک آی ډي به دلته په کروم کې راخلاص کړئ. ما ډایرکټ راخلاص کړی دا خپل ایمیل او پاسورډ در سره پاره، تاسو به هغه ورکړئ. نو کله چې ما آی ډي راخلاص کړه، دلته به تاسو راشئ په خپل دغه درې سره به سره ټیک اپشن پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې پر دې باندې کلیک وکړئ، دلته راشئ پر پیج باندې کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو پر پیج باندې کلیک وکړئ، دلته دا تاسو نوې سټیج کریټ، زه به دا ډیسکټاپ سایټ ته پلا واړم. دلته ډیسکټاپ سایټ ته چې کله واوښتئ، به داسې کمپیوټر غوندې شي. بلته به تاسو د سره راشئ، پر دې باندې به کلیک وکړئ. دا د یو ملګري آی ډي ده. نو ما ته وویل چې ما ته پروفایل پیج جوړ کړه. نو زه دا یم اوس ورته پروفایل پیج جوړوم. تاسو طریقه هم درښیم چې تاسو خپل هم کولی شئ دغه پیج جوړ کړئ. دلته به تاسو راشئ پر دغه پیج باندې، دا د ملګرو ته به تاسو ته نږدې کړم. پر دې باندې کلیک وکړئ، پر پیج باندې. کله چې پر پیج باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به هغه صفحه راخلاص چې پیج جوړ کړئ. دلته نو شته دي کریټ پیج، پر دې باندې کلیک وکړئ. او دلته راشئ، بره پر ګیټ سټار باندې کلیک وکړئ. نو دوستانو، دلته چې دلته تاسو ته نوشتاج، تاسو خپل پیج ته ټایټل ورکړئ، یعنی هغه نیم ورکړئ. دلته به موږ نیم ورکړو. نو دوستانو، دلته به تاسو نیم ورکړئ. زه به خپل نیم ورکړم. ته ما ورکړئ نعمت الله مشال، دغه نیمه ورکړئ. نو اوس راشئ پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به داسې یو صفحه راخلاصه شي. کټګوري مو سلیکټ کړئ چې څه اړوند دی. موږ ورته وایو چې دا بیوټي سروایس دی، بوک امیزنګ دی، بیوټین پروډکټ دی. داسې به راشئ، موږ به یو دلته یو کټګوري تاسو ورته سلیکټ کړئ چې هغه هر څه اړوند دی. نو به راشئ، دا به ورته دغه کړو آدر، پر آر باندې، پر آدر باندې، دلته پر نیکسټ باندې بیا کلیک وکړئ. پر نیکسټ باندې کله تاسو کلیک وکړئ، تاسو ته به دا ډول یو صفحه بیا راخلاص شي. دلته به تاسو پر دغه نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به داسې یو صفحه راخلاصه شي. تاسو لیدلی شئ داسې یو صفحه به دلته راخلاص شي. دلته بیا تاسو راشئ په دغه کټګوري باندې به کلیک وکړئ. دې لپاره به یو کټګوري ورته انتخاب کړئ. زه به راشم ویب سایټ بلاګ ورته انتخاب کړئ. دلته به پر نیکسټ باندې کلیک وکړو. نو کله چې تاسو پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ، داسې به یو صفحه درته راخلاصه شي. صبر وکړئ، زما څه سلو دي، خو طریقه به مکمله تاسو سټپ بای سټپ وښیم. تاسو ویډیو مکمله درسره وګورئ.
او که چیرې تاسو په ټیکنیکل افغان چینل کې نه یاست، نو هیله ده چې ټیکنیکل افغان چینل سبسکرایب کړئ، بس څنګه کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، بیا په آل باندې کلیک وکړئ چې بیا هر ویډیو پر وخت ورسیږي. نو تاسو ته صبر وکړئ، دا صفحه به درته راخلاص شي ملګرو. نو درنو دوستانو، زما نیټ کار پیل شوي. تاسو به داسې وکړئ چې یو سټپ له مخته ولاړ شئ، کوم ایمیل چې غواړئ ایمیل به ورکړئ، نو ستاسو پروفایل پیج به جوړ شي. او که چیرې تاسو نشئ کولی، زه به تاسو ته لینک په ډسکرپشن کې واستوم. تاسو پر لینک باندې کلیک وکړئ، تاسو ډایرکټ پروفایل پیج ته بیایي، بیا تاسو د هغه لارې کولی شئ چې ډېر اسانۍ سره جوړ کړئ. وی پی این کنیکټ کېدل او همدارنګه د کروم د لارې تاسو بیا دا جوړ کړئ، دغسې نشئ جوړولی. نو کومه ستونزه بیا ماته میسج وکړئ. ویډیو مو خوښه شوې، چینل سره سبسکرایب کړئ.